د دغه آزموینې ګډونوال بیا د کانکور آزموینې له ورکړې خوښ دي، خو پر دې خواشینی دي چې نجونو زده کوونکو ته پکې د ګډون اجازه ورنه کړل شوه. سږ کال آزموینې ته مې ځکه ثبتنام کړی ځکه چې یو خو آینده ته هیله ورته لرو که نه، او بل خبر و چې شفافه پروسه ده او د شفافیت نه خبر و، ځکه موږ هم په دې پروسه کې برخه واخیسته. حق تحصیل از زن و مرد است، از دخترها هم است، اونا هم باید تحصیل کنه. ما خواهان ازی هستیم که هر چی زودتر مکتب های دخترها و پانتونها هم برای دخترها باز شوند. عبدالباقی حقانی بیا وایي سږ کال کانکور ازموینه له اسانتیاوو ډکه وه، او په څلورو پړاوونو کې د دولسم ټولګیو له سل زره فارغانو ازموینې واخیستل شوې. الحمدلله په ډېر کامیابۍ سره تېرې شوې، او داسې ستونزه مخې ته نه ده راغلې. ډېر سهولتونه سږکال ورته برابر شوي چې هغه سهولتونه په نورو کلونو کې نه و. د ازموینو ملي ادارې په د کانکور په دغه پړاو ازموینه کې له کابله د دولسم ټولګي 15,000 فارغانو ګډون کړی او ازموینه ترې واخیستل شوه. په کابل کې چې دا نن شروع کېږي په دې کې تقریبا 15,000 ګډونوال موږ لرو. په دې پروسه کې دا د یوې ورځې لپاره په دې څلورو پوهنتونونو کې دغه پروسه ترتیب شوې ده. ګټه به یې دا وي چې زموږ یو شاګرد چې د مکتب نه فارغېږي، د لیسې نه فارغېږي، هغه به مخکې د دې نه چې پوهنتون ته راشي یو به تخصص معلوم وي، هغه په لویه کې هغه مجال ورته معلوم وي. د ازموینو ملي ادارې د ورکړل شویو معلوماتو له مخې سږ کال به د بریالیتوب نمرې لوړې وي، او غوره پوهنځیو ته به لوړې نمرې اخیستونکي بریالي شي. مسؤلین بیا ټینګار کوي چې په راتلونکو کلونو کې به کانکور نور هم اختصاصي کړي، څو لا زیاتې اسانتیاوې برابرې او د بشري ځواک ظرفیت لا لوړ شي.